الرحمن الرحیم. نن به مونږ شارټ چې دی د سیل ډیفینیشن کوو، د سیل په باره کې به معلومات حاصلوو چې دا سیل څه شی دی. نو سیل چې دی یو بیسیک سټرکچر اینډ فنکشنل یونټ دی د لایف. ټول جاندار په دنیا کې څومره هم زنده سر دی هغه به د سیلز نه جوړ. دا ورډ سیل چې دی دا د سیل نه راغلی دی چې د هغې مطلب دی سمال روم، وړوکې شانتې کمره، او دې ته مونږ بلډینګ بلاک اف لایف هم وایو. لکه څنګه چې د یو بلډینګ دپاره د بلاک ضرورت وي، د خښتو ضرورت وي، د هغې نه یو بلډینګ جوړیږي، دغه شانتي دا سیلز د لایف دپاره ضروري دی، د یو جاندار دپاره ضروري دی چې داسې بلا شي سیلز رایوځي چې هغه یو ارګانیزم جوړ کړي، او دا سمالسټ یونټ دی د لایف. او د سیل سټډي ته مونږ وایو سیل بیولوژي، دې ته سایټالوجي هم وایي او سیل بیولوژي ورته هم وایي چې کله مونږ سیل صرف سټډي کوو. او سیل مونږ صرف with the help of microscope لیدلی شو، د مایکروسکوپ نه بغیر مونږ سیلز نشو لیدلی. سیلز چې دی څه وړوکي دي او څه غټ دي. نو کوم چې یونیسلولر دي، مثال کې طور پر بکټیریا، هغه بکټیریا شو، سیانو بکټیریا شو، بل داسې قسمه مایکرو ارګانیزم چې دی هغه وړوکي سایز والا سیلز دي. او د ټول نه غټ سایز والا سیلز چې دی هغه یاک اف ان ایګ، د هګۍ چې کوم زیړ دی هغه د ټول نه غټ سایز سیلز دی. دا صرف د دوو سیلز سمال او د بیګ on the basis of size ما تاسو ته وي، خو د سیل بلا شي ټایپس دي. Thanks for watching. که تاسو دا ویډیو خوښه شوي په ډسکرپشن کې ګروپ لینک دی، هغه جاین کړئ فردر داسې بایولوژیکل ټاپک د ډسکشن دپاره.